السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دغه ویډیو کې به زه نن تاسو ته د تصویر د بیکګراوند لپاره یو داسې اټومیټیک اریزر در وښیم چې د هغه په ذریعې سره به تاسو وکولی سئ چې د خپل تصویرانو بیکګراوند اټومیټیک ختم کړئ او له هغه سره مختلف قسم ډیزاینونه ودروئ او مختلف قسم بیکګراوندونه ودروئ. نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم. دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا در سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره یې شیر کړئ او د دغه رقم نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره هم چینل سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو ملګرو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ملګرو تر ټولو مخکې تاسو لاړ شئ د ویډیو ډسکرپشن ته. هلته به ما تاسو ته یو لینک درکړی وي، اپس لینک به ورته لیکلی وي او دغه اپس به تاسو ډېر په اسانۍ سره له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ او دغه اپس به تاسو له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. کله چې ملګرو دغه اپس تاسو له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ بیا به تاسو راسئ دغه به په خپلو موبایل کې خلاص کړئ او دغه اپشنه مثال هر کم پرمیشنات چې تاسو غواړئ دغه به ټول دلته تاسو الاو کړئ. کله چې ملګرو دغه دلته تاسو الاو کړئ هغه رقم دلته دی له تاسو څخه تصویر غواړي، یعنې تاسو کوم تصویر غواړئ چې د هغه بیکګراوند ورختم کړئ. نو دغه رقم به تاسو راسئ په ګیلري باندې به کلیک وکړئ. کله چې ملګرو تاسو په ګیلري باندې کلیک وکړئ دغه رقم به تاسو ګیلري ور وښیاست. نو کله چې ملګرو تاسو ګیلري ور وښیاست، اوس که تاسو د هر تصویر بیکګراوند ورختموئ صرف او صرف تاسو هغه تصویر ور وښیاست. نو ګوره ملګرو زه د دې تصویر بیکګراوند ورختموم. صرف او صرف تاسو په تصویر باندې کلیک وکړئ. پروسیسینګ روان ده. کله چې ملګرو دغه پروسیسینګ پوره سي نو ستاسو د تصویر بیکګراوند به اټومیټیک ختم شي. نو صرف او صرف تاسو پروسس باندې کلیک وکړئ. نو ګوره ملګرو تاسو ولیدئ چې هغه تصویر چې کوم بیکګراوند ده هغه یې اټومیټیک چیج کړئ، ختم کړئ. نو دغه رقم ګوره ملګرو اوس تاسو کولی شئ چې د دې شاته مختلف قسم ډیزاینونه ودروئ. نو ګوره ملګرو زه راځم ټریول ته. کله چې ګوره ملګرو تاسو په ټریول باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو ته مختلف قسم ډیزاینونه درکړي. کله چې دغه لوډ سي نو تاسو به لږ انتظار ورته وکړئ. نو ګوره ملګرو دغه دلته لوډ سو. دغه رقم اوس که چیرې تاسو هر ډیزاین ورکوئ، هر ډیزاین مو خوښ شو، صرف او صرف په ډیزاین باندې کلیک وکړئ او هغه به ستاسو تصویر شاته اټومیټیک خپله لګیږي. نو ګوره ملګرو دغه زه دلته ایږدم. اوس یې هر ځای دلته تاسو دغه ایږدئ هغه دلته تاسو ښوولی سئ. نو ګوره ملګرو اوس تاسو هر ډیزاین ورکوئ هغه ډېر په اسانۍ سره تاسو ورکولی سئ. که چیرې تاسو انیملز وئ په انیملز کې به تاسو ته حیوانات راواړوي او دلته تاسو هر کوم تصویر چې ورکوئ هغه تصویر د بیکګراوند ته تاسو ورکولی سئ. نو ګوره ملګرو اوس ما انیملز والو، تاسو به بیا لږ انتظار وکړئ. کله چې دغه لوډینګ پوره سي نو ګوره ملګرو هغه دلته لوډ سو. دغه رقم که اوس تاسو هر ډیزاین د دې شات ورکوئ هغه دلته تاسو ډېر په اسانۍ سره یعنې بیکګراوند ته ورکولی سئ. نو ګوره ملګرو داسې اوس تاسو هر ځای ځي هغه دلته تاسو ښوولی هم سئ. دغه رقم ګوره ملګرو افیکټسونه دي. بیا که تاسو هر افیکټ استعمالوئ هغه افیکټس دلته تاسو ډېر په اسانۍ سره باندې لګولی سئ، یعنې هغه یې بیرته خپل اوریجنل بیکګراوند ته وړي او پاکې تاسو دلته افیکټسونه استعمالولی سئ. نو ګوره ملګرو زه بیرته په بیک باندې ځمه. کله چې ګوره زه په بیک باندې ولاړ سم دغه رقم بیا زه تصویر راخمه. هر تصویر چې اوس بیرته تاسو راخئ صرف او صرف په هغه تصویر باندې کلیک وکړئ او هغه تصویر به تاسو ور وښیاست. نو دا وار ملګرو زه دغه تصویر راخم. کله چې ګوره ملګرو زه په دې تصویر باندې کلیک وکړم پروسیسینګ روان ده. کله چې ملګرو دغه پروسیسینګ پوره سو دغه رقم تاسو به کمپلیټ سو او تاسو به پروسیسډ وئ. نو ګوره ملګرو اوس که تاسو فلمز وئ یعنې د فلم سټار کیسې هر سټار ورکوئ هغه ډېر په اسانۍ سره تاسو ورکولی سئ. نو ګوره ملګرو هغه رقم که چیرې تاسو په کټ باندې کلیک وکړئ هغه حصه یې تاسو بیرته چیج کولی سئ، کټولی هم سئ. نو تاسو دلته په نیکسټ باندې کلیک وکړئ، بیا به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ او دغه رقم بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. اوس یې هر حصه تاسو غواړئ چې کټ یې کړئ هغه دلته تاسو ډېر په اسانۍ سره کټولی سئ. نو ملګرو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن دا باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا انسټال کړئ او کوم ویډیو خوښ شوي ویډیو درسره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره شیر کړئ او له دغه رقم نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو ملګرو صرف او صرف به تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ او دغه تصویر به ستاسو په موبایل کې ډایرکټ چیز سیو سي. نو ملګرو ملاوي په نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې د خدای په امان.